منګلور کلی د سوات په سیمه یو ځانګړی مقام لري. منګلور د سوات یو داسې سیمه چرته چې اوږدې اوږدې دښتې، لوی لوی چینارونه، خوږې او یخې چینې د دې سیمې ښکلا رابرسیره کوي. دا کلی د تاریخ په اړه هم یو تاریخي حیثیت لري. د تاریخ سره سره د دې کلي خلک د سوات او د پاکستان په سیاست کې په لوی لوی پسوکو پاتې شوي دي. منګلور کلی که یو طرف ته لوی لوی ډاکټران، انجینران، خو بل طرف ته یې لوی لوی سیاستمداران زیږولي دي. د منګلور کلی مشرانو همیش د کلی د اتفاق او د اتحاد دپاره وخت پر وخت د دې کلی اقدار او روایت ژوندي ساتلي دي. تېره ورځ د منګلور کلی قومي جرګې او علما کونسل د غم خادۍ ډېر اسان اصول ټاکلي دي چې د کلی خلکو ته لازم ده چې دا یقیني کړي. د چیرمین فضل غفار او د جنرل سیکرټری نورالامین نایاب په مشرۍ کې دا جرګه ترسره شوې ده او د منګلور خواوشا 50 جماعتونو د جمعې په خطبه کې په دې موضوع بحث هم کړی دی. د غم خادۍ اصول: نکاح با په جماعت کې کول کیږي. د نکاح په وخت کې بس صرف خرما او شربت ورکول کیږي. مہر با په خپل وس موافق کول کیږي او زیات نه زیات با و تولی وي. نکاله به صرف ناری نزی په مالګا او جوړې با په کویدن کې سوک نه کوي. د حلق خادی: د ناوې جوړه با ساده وي. ناوې له به زیات و نه زیات لس جوړې کول کیږي. د ویشانې جوړې با نه کول کیږي. ولیمه با په خپل وس مطابق کیږي او ولیمه با د خادی په حالونو نه کول کیږي. په جنج کې به 50 ګاډو نه زیات نه وي. آتشبازی به څوک نه کوي. ګل به زیات و نه زیات 5000 روپۍ وي. د جنې خادی: د جنې کور والا به د هلک کور والا سره زر نه کوي او نه به نقدي روپۍ ورکوي. د سخر او د خواښې نه علاوه به بل چاله جوړه نه کوي. د جهیز سامان به مختصر وي. د ماشوم په پیدا کېدو کې به هیڅ جوړې او ګوتې نه کوي. البته خپلې لور له دو جوړې ماشوم له 15 جوړې کولی شي. غم: د غم کور به د چای سره د بسکټ او مټایی نشي ورکولی. ماښامونه، جمعې، اصل وختم او تلین به څوک نه کوي. عذر مبارکی کې به زیات نه زیات 1000 روپۍ ورکولی شي. سالگیره غیر شریکار دی، دا به څوک نه کوي. دا اصول د کلي په خلکو یقیني کول د دې جرګې د مشرانو او د علما کونسل کار دی. کچری دا اصول د خیبر پختونخوا او د سوات په نورو سیمو کې هم واضح شي نو ژوند به ډیر آسان شي. عمران امین، د سپورت ټایمز، سوات.